ساده مومن ډیر زیات شکریا ده کوم چې په دې مخه باندې په دې اختر کې موجود دی مونږ سره. زه د خپل طرف نه ټول مسلمانانو ته چې په هر ځای کې دي که پاکستان کې دي که دنیا په هر ګوټ کې دي هغوی ته زه د اختر مبارکي ورکوم او الله دې کړي چې په دا موقع زمونږ د ټول مسلمانانو لپاره د خیر ذریعه وګرځي. او بله تاسو چې کومه خبره وکړه چې یاره یو میسج د پاکستان د عوامو ته خصوصا د پښتنو له ورکوئ نو زما خو په دې موقع باندې دا میسج دی چې کم از کم زمونږ څومره پښتانه وروڼه دي او د هغوی کم کشران دي ټول زمونږ کشران دي هغوی ته زما دا ریکوست دی چې کم از کم ون ویلینګ چې کم دی دا مه کوئ په موټر سایکل باندې سپیډ مو واخلئ ځکه تقریبا د نن د درې ورځې مخکې په زموږ په دې علاقه باندې یو اکسیډنټ وشو د اختر نه دوه درې ورځې مخکې چې پای کې ښایسته ماشومان هلکان او هغه پکې چې کوم نن وفات شو نو ټیک دی چې هغه د الله د طرف نه وخو لکه هغه بیا ټول عمر د هغوی د خاندان لپاره د هغوی د مور او پلار لپاره د دې علاقې لپاره بیا د غم سبب ګرځي. نو مهرباني دا وکړئ چې زه په دې موقع باندې دا میسج ورکوم چې کم از کم د ون ویلینګ نه د سپیډ نه او د مختلف قسمه د نشو نه د غلط قسمه اکټیویټیز نه تاسو په خپل ځان چې کوم دی په امان کې وساتئ او خاص کر اوی فایرنګ خدا مخه الحمدلله په خیر باندې تیره شو داسې چا فایرنګ هم نه دی کړی ځکه چې یو ډېر ښه میسج په دې فیسبوک باندې ستاسو په تر باندې د میډیا په تر باندې په مختلف قسمه چینلو باندې چې کوم دی لکه دا میسج رسیدلی و الحمدلله موږ ډېر خوشحاله چې یاره د خلکو هغه میسج فالو کړی دی او پای کې زیات کردار چې کوم دی هغه ستاسو دی احمد زاده مومن دی دغه د تخبی میډیا نیوز په دغه نور چینل چې کوم دی خپل لا کړو ان شاء الله هغه شی کامیاب دی موږ په دې موقع باندې چې کوم زمونږ اډمنستریټیو کوم دغه په دې تحصیل کې زله کې دا هم ډېر زیات شکریا ده کوم چې په دې معاملې کې چې کوم ډېر حساس او خپل سنجیدګي ښکارا کړې ده نو دغه میسج چې الله پاک زمونږ په دې ملک باندې رحم وکړي زمونږ په ملک کې الله پاک امن راولي.